د هلمند تلویزیون قدرمن لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. درنو دوستانو ستړي مسې هیله من یمه چې اونۍ به پر ټولو درنو دوستانو لیدونکو او ګران اوریدونکو په خوښۍ او خوشحالۍ سره تېرې سوې وي. ګران لیدونکو او اوریدونکو، دا هلمند تلویزیون او هلمند رادیو او پوهنه رڼا خپرونه ده. په دغه خپرونه کې موږ په مرکز لښکرګاه او همدارنګه په بېلابېلو سیمو او ولسوالیو کې د ښوونځیو حالت راټولو، د زده کوونکو سره د هغوی پر اړتیاو، د دوی پر امکاناتو ورسره خبرې کوو او همدارنګه د پوهې پر ارزښت باندې ورسره غږیږو، د دوی نظرونه راټولوو. نننۍ خپرونې لپاره د ندالی ولسوالۍ د لوی باغ د سیمې لیسې ته ورغلي یو. په ندالی ولسوالۍ کې د یادې سیمې یا د لوی باغ د سیمې زده کوونکي او همدارنګه د دې ښوونځیو د مسؤلینو او د ندالی ولسوالۍ د پوهنې ریاست یا پوهنې مدیریت د چارواکو سره یا د مسؤلینو سره مو هم خبرې کړې دي. دلته د دې زده کوونکو لپاره په ډېر ښه ډول سره ښوونځی جوړه سوې ده، ډېر ښه، تر ډېره پورې ښه امکانات لري، ښه سرسبزه سیمه لري چې زده کوونکي ورځي او په دغه ښوونځي کې زده کړې لاسته راوړي. خو دلته زده کوونکي د خپلو ښوونکو څخه خوشحاله دي، د ښوونځي د ادارې څخه خوشحاله دي چې دوی ته پر وخت زده کړې ورکوي او دوی ورځي ښوونځیو ته. په ځینو برخو کې بیا د ستونزو څخه شکایت کوي چې وایي پوره درسي کتابونه نه لري په ښوونځي کې، د لوبو میدان ښه میدان لري، نو زه نه پوهېږم چې دوی ولې شکایت کوي. خو د دې تر څنګ دوی هغه اړتیاوې چې دوی لري په اړه د مسؤلینو څخه د حل غوښتنه کوي. همدارنګه د دغه ښوونځي مسؤلین هم په ځینو برخو کې خوشحاله دي چې په سیمه کې ښوونځی لري، خو په ځینو برخو کې دوی هم شکایت لري. همدارنګه مو د زده کوونکو او د دې ښوونځي د مسؤلینو خبرې د ندالی ولسوالۍ د پوهنې مدیریت د مسؤلینو سره شریکې کړې دي. د دې مدیریت مرستیال وایي چې دوی ټولو هغه امکاناتو څخه په ښه ډول سره ګټه اخیستې ده یا کار اخیستې دي چې د پوهنې ریاست د خوا دوی ته په واک کې ورکول سوي دي. دوی وایي هڅه کوي تر څو په ټولو سیمو کې په ښوونځیو کې د ستونزو مخه ونیسي او زده کوونکو لپاره د زده کړې یوه ښه زمینه برابره کړي. دغه خپرونه راسره تر وروستیو شېبو پورې واورئ او یې ګورئ تر څو درته ټولې خبرې په ښه ډول سره روښانه شي. د ندالی ولسوالۍ د لوی باغ د سیمې ښوونځی ده. په دغه ښوونځي کې تر ډېره زده کوونکو ته د زده کړې یوه ښه زمینه برابره ده او زده کوونکي خوښ دي چې په سیمه کې ښوونځی لري او دوی پکښې زده کړې لاسته راوړي. په دغه ښوونځي کې تر دولسم ټولګۍ پورې زده کوونکي اوس مهال په زده کړه بوخت دي. د یادې لیسې زده کوونکي وایي چې په ښوونځي کې د امکاناتو تر څنګ په ځینو برخو کې ستونزې هم لري. دوی وایي چې پوره درسي کتابونه نه لري او د عملي زده کړو لپاره په لابراتوار کې کافي مواد نه لري. دوی وایي چې هغه امکانات په واک کې ورکول سوي کوم چې د پوهنې په ریاست پورې اړه لري، خو وایي چې د پاتو ستونزو د حل لپاره دې لوړ پوړي مسؤلین ورسره مرسته وکړي. ډېر خوشحاله یو استاد په خپل وخت باندې راځي درس ته، کوم هغه ساعتي په سم اوقاتو سره ستا هغه شاګردان په خپل وخت باندې راځي، خو متاسفانه چې زموږ په کتابو کې نیمګړتیاوې دي، بعضې کتابونه زموږ پوره نه دي، کتابونه کې دغه څه مشکل شته. خیر خو دولسم سنه د سیاستونه څه یعنې د فرهنګ په نامه دي، دغه کم دی، خو دا بعضې سیم پونه ده، بالکل یو کتاب یا دوه کتابه ستا نور ګسې نشته. ادارې سره مو دا شریک کړي دي، خو د ادارې سره مو متاسفانه چې نشته دا کتابونه، یا بلا خو دغه شاید دغه دوه میاشتې هغه زور چاپ هغه م وایي، بیا د هغه زور چاپ لاړئ بېرته نوی نصاب راغلی، بېرته مو په هغه شروع وکړله، دای ته راچ نیمه پرې بېرته تقریبا دومره وخت نشته او درسونه نه دي ویل شوي چې هغه زور نصاب موږ وایي، زور نصاب لاړئ بېرته نوی نصاب راغلی،
نو دغه نمګړتیا وسته چې خدای خبر ده چې سار موږ راځو پراته باندې موږ زموږ رسمه شروع کیږي هغه چې راځو دلته یخ دی بخاری نسته یخ ډیر دی شاګردان د ډیر منطقو څخه راځي بیخ ډیر منطقو څخه راځي نو دغه نمګړتیا وي چې شاګرد لپاره بخاری تیل کمپیوټر نسته مدنی زده کړې دي نو کمپیوټر داسې نسته چې اوس کمپیوټر موږ وګورو دای دوه رسم چې شاید موږ باید په کمپیوټر کې څه معلومات ولرو مګر متاسفانه چې کمپیوټر لابراتوار داسې نسته چې موږ وګورو تنبیه دي خالي ولاړ دی دور میدان نسته چې شاګردان په خپل فوټبال یا ولیبال په شکل کې او نه هغه کوم دی یونیفرم لري نه هغه بوټونه لري او مجال لري داسې سل په سل کې سل پیسه ده دا د انسان لپاره مهمه ده ضروري ده ځکه چې علم هغه انسان لري هغه انسان د همدې په مثال راوړي دي که انسان علم لري هغه نسي کولی چې نه حق وپېژني نه باطل وپېژني نسي کولی یعنې چې د انسان لپاره ډېره ضروري ده ډېره کولی شي اوس یو انسان دی بازار ته لاړ شي مثلا دغه اسپتال یا بل شي د مخ دی نه پېژني بل چا پوښتنه کوي هغه مرخصې ته پورته کوي پر بازار شاوخوا راوګرځي بل چا دور راولي که دا علم درلودي چې بازار لودي خو هغه ته وګوري په خپل لته راولي زه ورته معلومې ژرځي ورته په خپل ته درس خلاص په خپل بیا د استاذۍ عملیه موږ اجرا کوو چې بیا ماپښین د خوا وړې د ورځې چې بیا په خپل موږ استاذان یو د ورځې راځي بیا موږ درس ورکوو خو ټول شاګردان دا خوښ دي چې تعلیم ته مخه کړي بیا علم ژوند ګان دی نسي کولی چې انسان په مخ باندې بوځي بس دلته خپل د امنیت اسانتیا سره چې امنیت سره بس استادان په خپل چم راځي استادان نه راتسته او زموږ چې کومې ستونزې دي هغه د کتابو ستونزې دي موږ خپل نو چې جداد ولسم سم دي کومې چوکۍ یا میزونه چې دي د دار المعلمین د استادانو دي چې هغه دلته اوسېږي زموږ خپل ستونزې چې د هغه د چوکۍ او میزو ده د شونځي لپاره خو نو د ذکر لپاره چې امکانات دي هغه کتابونه دي لمړی کتابونه دي ورپسې کمپیوټر دي چې بیخستانه دلته او لابراتوار دي چې هغه نسته د لوب میدان دي پاکي وبو دي چې د دې د شتون سره موږ سب د نشتون سره موږ په مشکل لرو بس اوس خپل ان اسکن د نسان نیت ستوند چې دی هغه ټول حل دی بس موږ ډیر په ډاډه زړه سره راځو بس څنګه دی کې کوم د تکړه چې تر سره کوه چې کتابونه چې دی هغه وایي د کتابو څه ستوند ستا دلته هر کس کولای شي اوس خپل ان شکر دی چې هر څه د امنیت ستوند دی او استادان را دي بس ټول کومه نیمګړتیا مخکې هغه اوس نسته د امنیت پاکله یعنی اوس خو شکر دی هر څه برابر دی تعلیم خو خپله تعلیم خو خپله علم چې دی هغه رڼا ده باید موږ په دې رڼا کې ژوند وکړو د علم خاوند کوم خلک چې علم لري هغه د بنا خلکو په څیر دی او هغه خلک چې علم نه لري هغه موږ ړنده بللی شو ځکه چې هغه ښه او بد نسي جلا کولی مثال موږ وایو سو انجینری مثال وایو سو ډاکټری مثال وایو سو چې هغه خلک چې تعلیم لري هغه ټولنې ته خدمت کولی شي یو ټولنه په غاړه درلودلی شي او هغه بیا تعلیمه کسان چې دي هغه یعنی هیڅ نه بس زموږ د ستونزو خو د ښوونځي ستونزې دي فعلاً چې موږ په ښوونځي کې کومې ستونزې لرو هغه باید لومړی کوم کسان چې د دېو مسئولیت په غاړه لري هغه باید دوی راتل کې او زما د شاګردان څه دای نه دی چې په خپل وخت راشي ښوونځي ته خپل زده کړه وکړي یا په ښوونځي کې یا په کور کې هر ځای چې دوی زده کړه وکړي او له هغه وروسته چې دوی کوم مصروفیات لري هم دوی باید د زده کړې په څیر ترسره کړي زما نوم حمیدالله دی د محمدین زوی د زرغونکي څخه د لباغ علي لیسې ته راځم او زموږ د ښوونځي مالي حالت خو اوس بیخي ښه دی په شاشکارونه کې استادان مو مکمل دي او د کتابو یو څه مشکل شته چې موږ لرو په ښوونځي کې مو دغه اوس خو اسانتیا شته دومره کدی چې استادان مو مکمل دي او د کتابونو یو څه مشکل دی چې کتابونه نشته کوم وخت چې په لشکرګاه کې توزیع سي هغه هلته سره دغه چې دلته رارسېږي خو یا خلاصې یا څه نه رارسېدلي خو دغه مشکلات مو دي په ښوونځي کې مو اړتیاوې خو دا دي چې د کتابو مو استادان یي او داسې یو خیمه او داسې وتاکونه مونسته په مکتب کې اوس هغه اکثره شاګردان دي چې اووم سیم شاګردان دي یا د شپږم سیم شاګردان دي په خیمو کې ناست دي وتاکو ته څه مشکل دی د پاکو اوبو زمینه خو لا خو اوس فعلاً برابره ده او د برمسته او د لوبو میدان هم څه کوچنی دی چې څه د لوبو پکښې اوسي یوازې د فوټبال لوبه پکښې کېږي نه کرکټ لوبه پکښې شته نه والیبال پکښې شته نه داسې لابراتوار خو لرو خو
پالسوی ندی زکه چې شان نسته دونه مکمل گردشان ولرس کم کم استعداد شان استان ور نسته موږ در لابراتوار په کې ډیر خوشاله یو چې شان مکمل موږ دا خوښته چې لابراتوار باید مکمل شي شان یې شونځي ته کوم تعلیم باید په خپل ټاکلي وخت باندې شونځي ته راشي او په خپل د څوک چې د کور څخه راوځي د نور کارو څخه بیکاري باید یو شی زده کړي دا خو مې ټول متعلمین ته ارزو ده چې دی یو شی زده کړي په شونځي کې چې اوس راځي اوس دغه د کار بیکاری استاد ورته دغې ته ولاړ یو شی ورځې زده کړي زه خپله سهار پر اوه نیم بجو د کور څخه حرکت را کوم راځم پر اته بجه باندې درس وکوم که څونه قدر کې مې په وسه وي هغونه قدر کې خپل په تعلیم کې باندې خواري کاږم چې د کوره څخه د نور کارونو څخه د کروندې او د دغه کارو څخه را بېکاره یم چې یو شی زده کړم سبا مې داسې نه چې پلار و وروڼه راته وایي چې مکتب ته تللی کوم شی دې زده کړي کوم دې نه کړي زده تعلیم خو په ژوند کې ډېرې ګټې لري خصوصاً ډېرې بېخه ډېرې ګټې لري چې بې شمېره ګټې د تعلیم دي په ژوند کې تعلیم اول دا ګټه ده چې سړی د بېلچې څخه خلاص شي یو پاک کار دی د تعلیم چې دغې د وطن دپاره یو خدمت دی چې نور بېسواده خلک تعلیمداره سړی بېسواده کوي د داسې نورو مشکلاتو سره داسې دغسې راګرځي لکه خلک په ځینې دغه کې یا غلاوې کوي یا نور داسې ناوړه کارونه چې اسلام په چوکاټ کې برابر نه وي د اسلام چوکاټ سره هغسې کارونه کوي ټولو هغه نه دغه ته زما دا ارزو ده چې تعلیم ته مخه کړي خپل وخت عبس تېر نه کړي وخت دې سره زار دی عباس یې تېر نه کړي یو شی زده کړي یو شی زده کړي زده کړه وکړي تعلیم وکړي یا یې دیني مدرسه یا یې مکتب یا یو کسب زده کړي فرق نه کوي چې دا دغه وکړي یا یې موټرګاټانو کسب د ماشینانو جوړول د داسې نور کسبونه دي چې شته موږ د خپلو استادانو څخه خوشحاله یو یو مشکل چې لرو د ماش په خاطر د استادانو کم دی ډېر ښه استاد موږ ته رسېږي نه شي کولی ناراضي په دغه ماش باندې او استادان چې کوم د امنیت په خاطر بعضې چې دي کورونه په لشکرګاه کې دي وخت ناوخت یا وختي راځي یا ناوخت د یخ په هکله موټر شی دی نه لري وسیله وسه نه رسېږي خو یا په کرایي موټر کې یا په موټرګاټ باندې امکان مشکل شته ایسه اړتیا د ښوونځي چې دي بعضې مشکلات ډېر لرو لکه اوس چې شاګردان په خیمو کې دي په یخ کې او داسې میدان موږ نه د لمانځه ځای نه لرو او د بعضې امکانات چې موږ لرو د هغه استادان نه لرو لکه لابراتوار دا شیان امکانات لرو موږ د هغه استادان نه لرو دلته نه راځي مثلا د بعض مشکلات په خاطر باندې د امنیت په خاطر په ښوونځي کې اول استاد مهم دی چې موږ ښه ګټه ځینې اخیستلی شو ښه استاد وي دویم هغه امکانات چې موږ زده کړه باندې کولی شو تجربې باندې کولی شو هغه امکانات ضروري دي چې موږ په هغه کې په ښوونځي کې مثال لکه دا اوس امکانات لرو د بعض لابراتوار شان استاد نه لرو که بعضې وخت استاد یې شی نه وي دغه امکانات نه لرو اوس موږ د مکتب اوبه نه شته نه ټانکۍ شته نه ماشین شته دا یا د همسایګانو چې کوم وخت د پلاستیک اوبه راایله کړي دغسې راسره ازرده کېږي چې موږ خپل مکتب ته اوبه ځینې راولو نور د څرنګ اوبه دې شي نهشته بمبه مو یوه بمبه ده هغه هم خراب غوښتنه مو دا ده چې دا د اوبو اول د اوبو دغه راته فعاله کړي او دوم دغه د شاګردان چې دي په خیمو کې دي یخ دي نه د بعضې هم داسې ځای نه لري چې دي خپله بعضې په کښې وکړي ځای مې ډېر سره تنګ دي دلته د مسجد ځای نه لري چې لمنځونه په کښې وکړي هغه د کوره چې کله دوی راوځي باید دوی خپل وخت ځای نه کړي مصرف نه کړي بې ځایه ځای ځکه چې دوی پلار مور مثلا په څه غریبۍ په څه رقم باندې امکانات باندې چې څه وخت مساعده کوي زمینه ورته مساعده کوي چې دوی خپل درسو ته ادامه ورکړي هغه نو باید دوی خپل فکر وکړي خپل ادامه خپل په لاس کې دی خپله مثلا زحمت وباسي په وخت باندې ښوونځي ته راشي خپل په وخت باندې بې ځایه تېر نه کړي باید خپل تعلیمي وخت بې ځایه مصرف نه کړي موږ درسونه ډېر ښه پر مخ روان دي خو ځینې مشکلاتونه لرو اول خو دا دی چې د کتابونو مشکل لرو کتابونه نه لرو کتابونه داسې ستا په زموږ په صنفو کې چې پر یوه کتاب باندې دوه یا درې کس شریکان وي بل موږ د کمپیوټر نوټونه لرو کمپیوټرانه لرو اوبه نه لرو او زموږ ځینې شاګردان دي چې هغه په که تاسو وینې په خیمو کې زده کړې کوي اتاقونه نه لري بیا زموږ ځینې زموږ استادان چې دي په څلور زره افغاني معاش باندې په دا یخ باندې د هغه بازار او دغه ځایو څخه راځي موږ د لوړ مقاماتو څخه دا هیله لرو چې دی زموږ دغه پوښتنو ته جوابونه ووایي زموږ دغه
سوالونه دی را حل کی از مور استادانو ماشونه ولر کی تاسو خپل معلمی چې مور استادان دی بازار خره روان دی هغه یو د ګروفشه شو دا دایس خپل اخر دی په څلور زره افغانی باندې باش د دوی سره د وطن مين نه ني دغه د څلور زره افغانی خو دوی ته چې دی روانه وکي مور پیدا کیږي مور ستاسو خدا هله او ارزولرو چې مور معلمانو ماشونه ولر سي او دوی ته نمرې د سرایو ځایونه نه لري نمرې نه لري د نمرو باید غمې وخوړ شي اول باید دوی ته کتابونه ورکړ شي کتابونه چې دي اصلي دغه په کتابو سره کېږي باید دوی ته کتابونه ورکړل شي داسې دا دولسم څنګه به تاسو اوس ویل شوي یا په دولسم دولسم کې چې ځینې خلک دي په یوه کتاب باندې دوه یا درې کسه شریکان وي نو دوی ته باید کتابونه ورکړي دوهم کمپیوټر مورسونه موږ لرو خو کمپیوټران نه لرو بار کمپیوټر مورته راورسي او برق مورته باید راکړي برق او یو دانه دا ماپشین دخوا چې دي شاګردان دي لمونځونه دلته کوي خو باید مورته مجامه او مرجه جوړ شي شاګردان دلته مثال که یو ورځ باران شي نه شاګردان باید په دغه مسجد کې خپل لمونځونه ادا کړي زده کوونکي باید په وخت باندې ښوونځي ته راشي او خپل د معلمانو او استادانو احترام وکړي داسې دي چې دا جهان چې دی دا دنیا چې ده چې اوس دونه حباده سوې دا هېوادونه پرمخ تللي دا د علم برکت دی که چېرې په یو هېواد کې علم نه وي هغه داسې دي لکه زموږ افغانستان چې په ځینو ځینو ځایو کې علم نشته جنګونه دي بلبختي دي کیسې دي داسې د تلویزیون قدرمن لیدونکو او د رادیو ګرانو اوریدونکو د زده کوونکو خبرې د دوی ستونزې د دوی غوښتنې مو واورېدلې دوی ویلې چې په یو ښوونځي کې لومړی باید کتابونه وي د هغه تر څنګ باید مسلکي ښوونکي ولري او نور په ښوونځي کې هغه امکانات چې اړتیاوې باید ولري تر څو زده کوونکي وکولی سي په واسطه یې شي زده کړې لاسته راوړي دوی د پوهنې ریاست څخه غوښتنه کوله چې د دوی دغه اړتیاوې دي پوره سي د دوی دغه ستونزې او غوښتنې مو د دې لیسې د مسؤلینو سره هم شریکې کړې دي په نمایندګۍ د یو تن ښوونکي سره هم خبرې کوو هیله من یم چې د ده خبرې هم راسره وګورئ او واورئ تر هغه وروسته بیا هم د نادالي ولسوالۍ د پوهنې مدیریت د مسؤلینو سره هم خبرې لرو زموږ ملتیا وکړئ موږ د سی بهیر فضل د خدای دی بیخي ښه پر مخ روان دی یو څه نا څه د کتابو مشکلات شته د ځای مشکلات شته د نشتون او د یخ په اثر باندې د بخاري او د بوټو نشتوالی هغه شته مشکلات او د معلمانو د راتګ د کمو پیسو یا کم معاش په خاطر باندې مشکلات شته چې هغه خپل په وسایطو باندې راځي یا د لشکرګاه څخه یا د ګروپشا څخه یا د خوشحال کلي څخه د هغې څلور زره معاش دي او موږ ته د نمرو پر برابر باندې خبره سوې وه چې نمرې درکوو هغه درې څلور وارې موږ د وزارت څخه امرونه را وړي دي موږ ته یې ویلي چې تیسته یې درکولی نمرې درکوو هغه هم هېڅ درک نشته او دغه د درسي بهیر انشاءالله بیخي پرمخ تللی دلته امنیت اوس خو پیلن ښه دی خلک خپل په ډاډه زړه باندې شاګردان ځو راځي معلمان په ډاډه زړه ځو راځي ان شاء الله نور خو داسې لابراتوار نشته د مثال هغه نشته د کمپیوټر نشته او د اوبو سیستم خراب دی قابل د څنګه نه دی دوې دانې بمبې راته ویل شوي دي هغه ترخې او تروې دي شاګردان مرض ځینې اخیستی سي او استادان کمبوت لرو او هلته تشکیل کې وایي معاش نشته او بودیجه نشته او څه شي دي او څه شي دي دا بانې راته کوي موږ په ارامه فضا کې دوی ته تدریس ورکوو او د دغه کتابو چې دا ستلې دغې څخه ښه په ډاډه زړه باندې تدریس کولی سو او خلک هم راڅخه راځي دي شاګردان هم خوشحاله دي درنو دوستانو ګران اوریدونکو او اوریدونکو دا وی د ندالی ولسوالۍ د لوی باغ د سیمې د دغه لیسې د مسؤلینو خبرې دوی هم ویل په خپلو خبرو کې چې دوی تر ډېره حده توانېدلی دي د زده کوونکو د ستونزو مخه ونیسي او د هغوی لپاره د حل لارې چارې ولټوي دوی وایي چې د پوهنې ریاست د مسؤلینو سره یې خپلې ستونزې شریک کړي دي چې هغوی هم ورته د حل په برخه کې ژمنه ورکړې ده دغه ښوونکي او د دې لیسې مسؤلین هم خوشحاله دي چې په خپلو سیمه کې
شونځي لري او شونځي ته زده کوونکي راځي او پکې زده کړې کوي. د ښوونکو غوښتنې، د زده کوونکو غوښتنې، د مو د دې ولسوالۍ د پوهنې مدیریت د مسؤلینو سره هم شریکه کړې دي. هیله من یم چې هغوی هم ورته قانع کوونکي ځوابونه ورکړي. په دې اړه مو د دې ولسوالۍ د پوهنې د مرستیال سره هم خبرې کړې دي. دا خبرې هم راسره وګورئ او واورئ، وروسته بیا هم زموږ خپرونه دوام لري. البته ستاسو په سوال جواب کې به داسې درته عرض کړم چې د نادعلي په ولسوالۍ کې 15 بابه مکاتب فعاله دي، چې د دې جملو څخه یې 2-6 کال یعنې د ګروپ 6 او د لوی مان د ښوونځي فعاله شوي، او تدریس په ټولو ښوونځیو کې په ارامه فضا کې روان دی. صرف هغه مشکلات چې شته په عمومي توګه چې هغه مطلب داسې دي چې هغه یعنی معرف امکانات نه لري. کوم امکانات چې معرف لري یا ریاست لري هغه موږ ته په لاس کې را کړي دي، موږ هغه ټول په کار اچولي دي. د معلمینو نشتون رښتیا هم په مرکز کې له کم دي، نو دلته طبعا اطرافو ته د معلم راتګ زړه نه ښه کوي په دې معاشاتو باندې. نو د معلمینو مشکل څه د نه څه پټول، لیکن هغه مشکل بیا موږ په تدریسي تساتو باندې دغه کړي دي، ورته اجرا کړي مو دي، مطلب دو وخته کړي دي ورته. هغه څه امکانات چې په لاس لرو هغه مو په کار اچولي دي، هغه څخه کار اخیستی دي. رښتیا هم دا تنها د لوی باغ په لیسه کې به نه وي، په ټولو زیاتو مکاتبو کې به دا وي. که څه هم زموږ د نادعلي د ولسوالۍ په سطح باندې زموږ د لوی باغ لیسه په 2مه درجه کې ده، او خو دغه امکانات چې موږ لرو هغه په کار اچولي. دلته رښتیا هم که د اوبو نشتوالی کمبود وي، کله چې زیرمه خراب وي، د اوبو تروي وي، نو موږ به امکانات کوم که چې د خوشو اوبو څه شي هغه د برمې دوې ورته ول شوي دي، لیکن اوبو چې تروي دي. د کتابو مسله زموږ د ریاست د ګودامو سره ډېره زیاته ده، چې هلته کله چې موږ تعویدار نماینده څوک ورځي، هغه کتابونه د کارتینر په اخره کې پراته وي. نو کله چې موږ ورته کتابونه د کارتینر په اخره کې د هغو راایستل هغو دپاره ډېره مشکله وي، نو کتابونه پاتې شوي دي. لیکن په فعل لپاره داسې کتابونه زیاتره راوړل شوي دي. کوم جلدونه کې چې پاتې شوي هغه هم د هغه لوړ شیمپو څو قلمه پاتې شوي دي. کوم امکانات چې موږ په لاس کې لرو هغه موږ بیا هم درته وایم چې په کار اچولي دي. غواړو چې بیا هم دا نن هم زموږ محترم رئیس اند مدیر صاحب ریاست ته د دغو امکاناتو د خاطر چې هغه د ژمی په رارسېدو دی، دا وو د بخاري د انتقال لپاره، د بوټو د انتقال لپاره همدانه هم حالت د دغه کار لپاره سره چې دا اجرات وکړي. هر څه امکانه چې په لاس کې لرو موږ دغه خلکو ته د ولس ته دي استادانو ته تشویقي جنبه ورکوو، ورته وایو چې مقصد خیر که معاش کم دی که څه کم دی، موږ ستاسو خپل وطن دی، د خپل وطن لپاره باید څه وکړو، خدمت وکړو. معاش به په نظر کې نه نیسو، خپل دا وطن بچیان به روزو تر څو پورې چې د آینده نسل خراب نه، زموږ آینده نسل به تربیه شي او یو استفاده د وطن لپاره مستد خدمت وګرځي. درنو دوستانو، ګران اوریدونکو او ګران اوریدونکو، دا و
د ندالی ولسوالۍ د لوی باغ د لیسې څخه د پوهنې رڼا خپرونه چې موږ تاسو ته چمتو کړې وه تاسو وکتل او عوام اورېدلې د زده کوونکو خبرې د مسؤلینو خبرې هیله مند یم چې د ټولو ښوونځیو کې د ستونزو مخه ونیول شي او زده کوونکو ته د یوې ښې زده کړې زمینه برابره شي ځکه چې زده کړه ده چې په واسطه انسان کولی شي خپل هدف او خپل مقصد ته ورسېږي. دوستانو نننۍ خپرونه مو همدومره وه تر یوې بلې خپرونې مو کړلی او وخت پکې خدای سپارم.